let him not do this. هغه دې کولو ته مه پرېږده. هغه دې کولو ته مه پرېږده. Don't be over smart. سیوا خوخیار مه جوړېږه. سیوا خوخیار مه جوړېږه. Ask him where to go. د هغه نه پوښتنه وکړه چې چېرته تللی دی. د هغه نه پوښتنه وکړه چې چېرته تللی دی. My phone is ringing. زما فون بجاویږي. زما فون بجاویږي. He is a bit wayward. هغه لږ وران دی. هغه لږ وران دی. I am feeling sleepy. ما له خوب راغلی دی. ما له خوب راغلی دی. I wish you were here. کاش چې ته دلته وې. کاش چې ته دلته وې. Nothing is personal. خاص خیس نشتا. خاص خیس نشتا. The wind is blowing. هوا چلیږي. هوا چلیږي. A dog broke its leg. سپي خپله خپه ماته کړه. سپي خپله خپه ماته کړه. Tea is getting cold. چای یخیږي. چای یخیږي. So what should I do? نو زه څه وکړم. نو زه څه وکړم. He hit me on purpose. هغه زه د قصده ووهلم. هغه زه د قصده ووهلم. He knows what to do. هغه ته پته ده چې څه کول دي. هغه ته پته ده چې څه کول دي. Yes, I see you here. او تا زه دلته اینم. او تا زه دلته اینم. Who else can I call? نو بیا څوک راوغواړم. نو بیا څوک راوغواړم. I can't eat anymore. زه نور نشم خوړلی. زه نور نشم خوړلی. You must be kidding. ته به ټوقې کوې. ته به ټوقې کوې. You will do nothing. ته به هیڅ نه کوې. ته به هیڅ نه کوې. We will be with you. مونږ به ستا سره یو. مونږ به ستا سره یو. I blush to admit it. په دې قبلولو کې ماله شرم راځي. په دې قبلولو کې ماله شرم راځي. May I say something? آیا زه څه وویم؟ آیا زه څه وویم؟ What wrong did I do? ما څه غلط کړي. ما څه غلط کړي. Anwar has not to go. انور لا ندی تلل. انور لا ندی تلل. I go to gym by 7 p.m. زه ماښام 7 بجې جیم ته ځم. زه ماښام 7 بجې جیم ته ځم. I have no objection. ما ته هیڅ
اعتراض نشتا ما ته هیڅ اعتراض نشتا about 100 kilometers تقریباً 100 کیلومتره تقریباً 100 کیلومتره she pretends to cry هغه د مکر جړا کوي هغه د مکر جړا کوي I met Anwar in market زه په بازار کې د انور سره میلاو شوم زه په بازار کې د انور سره میلاو شوم I am an upright man زه نیک سړی یم زه نیک سړی یم but it's too costly خو دا ډیر ګران دی خو دا ډیر ګران دی when did I say that دغه ما کله ویلی دغه ما کله ویلی few people think so لږ خلک داسې سوچ کوي لږ خلک داسې سوچ کوي انور لرنس کمپیوټر انور کمپیوټر زده کوي انور کمپیوټر زده کوي don't walk barefoot خپې ابله خپې مزه خپې ابله خپې مزه stay in your limits په خپل حدود کې اوسه په خپل حدود کې اوسه is it still raining آیا اوس هم باران وریږي آیا اوس هم باران وریږي she never complains هغه هیڅ کله ګیله نه کوي هغه هیڅ کله ګیله نه کوي the door has opened دروازه کولاو ده دروازه کولاو ده peel up the orange مالټه سپینه کړه مالټه سپینه کړه it is getting humid دا نمجن کیږي دا نمجن کیږي he is about to come هغه راتلو واله دی هغه راتلو واله دی he is an only child هغه یو وړوکی دی هغه یو وړوکی دی I am not your slave زستا غلام نه یم زستا غلام نه یم Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.